دا د کوټ ښار د نوي اډې سیمه ده چې د خلکو د ورځني ژوند د توکو مرکز دی. نه یوازې عادي خلک بلکې کاروباریان هم د کال 2023 له ګرانۍ څخه سر ټکوي. دوکانداران وایي چې د نور کلو په پرتله باندې اخیستونکي ډیر کم شوي دي. مخته چې کوم شی موږ اخیستو پارسل کې به یو 100 روپۍ 150 روپۍ 120 روپۍ پورته کېدو، اوس په کیلو کې 100 روپۍ پورته کېږي. مخته به په میاشت کې ریټونه پورته کېدل، اوس یې د سار راسي یو ریټ چلیږي، مازګر راسي بل ریټ چلیږي، ماخسن راسي بل ریټ چلیږي، بل سار بل نه نه 90% شی ګرانه دي. عادي خلک وایي چې په نګران حکومت کې درې ځله د تیلو بیې په یو لیټر کې تر 70 روپۍ زیاتې کمې شوې دي، خو د دې باوجود ګرانی هغه ډول ده. په 2023 خو ډېر مهنګترین کال و، 350 تک پټرولي مصنوعات قیمتونه ورسېدل. پاکستان په تاریخ کې یو هایست ریکارډ و، شیخ الدنیا شینس و لغه ډېر ګران و. یقینا پټرول چې ګران سي له هغه سره نور شیان مهنګه کېږي، که هغه خوردنو شیای وي او که هغه کرایې وي، لیکن بیا سي ارزانه سي دکاندار حضرات مطلب کې زر کې هغه شی نه ارزانه کوي. که اوس موږ په دا یو دوې درې میاشت کې وګورو، یو دوه درې واره پټرول ارزانه سو، دا اوس موجوده نگران حکومت کې، لیکن غریب عوام ته فی الحال فایده نه ده رسېدلې. اشان هغه رنګه مهنګه دي فلحال. موجوده چې کومه مصنوعي مهنګایي ده بیخي زیاته ده، هغه لکه دلې راواخه، که غوښه راواخه، هر شی چې دی په بازار کې په منمانۍ خرڅېږي. د حکومت چې کوم ریټ دی هغه دلته نه دی قایمه. عادي خلک وایي چې د تیرو کلو په مقابله کې په 2023 کال کې د دوی د کور خرڅ تر 50% زیات شوی دی. ورځې دی، غوړۍ دی، مطلب د خوراکه شی بیخي ګران دی. هر څه نه کار کوي نه برابرېږي. 100% کې 80% زیاته شوی ده. مخکې چې دی د 50,000 روپۍ باندې د یو میاشت خرڅه برابرېدی، اوس چې دی د 50,000 روپۍ ته هم نه برابرېږي. نگران حکومت وایي چې د دوی له راتګ سره د ډالرو بیې راټیټې شوي دي، معیشت ښه سوی دی، او پاکستان د کنګال کېدو له خطره راوتلی دی. لیکن و دغه تګلاره ته دوام ورکول او د ډالرو بیه نوره راکښته کېدو ته اړتیا ده. حکومت وایي چې دوی د لوړې کچې دپاره د معیشت اصلاحي اقدامات پیل کړي دي. په کوم کې چې پاکستانی کرنسی د ډالرو په مقابله کې کنټرولول، اکاونټ خساره کمول شامل دي. حکومت دا خبره هم کوي چې د ګیس او د برېښنا بیې د IMF سره د لاسلیک شوي تړون له سببه زیاتې کړي دي، خو د اقتصاد د څانګې ماهرین د نگران حکومت دغه ادعاوې ردوي. د سیاسي عدم استقام د وجې په پاکستان کې چې کومې مسلې رالی، نو د هغه د وجې سره د پاکستان معیشت چې دی هغه ډېر زیات متاثر اوسلو. د هغه ډایرکټلي چې کوم اثرات ولو، هغه د دې ملک پر عوام باندې هغه شی لویدی. د نگران حکومت دا دعوه ده اوس موږ د معیشت چې دی دا لږ ډېر موږ سم کوي، دا پر سمه لار روان دي. لیکن دا ټیم چې ډالر دی هغه تقریبا اوس هم په 280 روپۍ باندې دی. پاکستان چې دی تمام تر شان چې دی دا د بار ملک څخه د امپورټ کوي. دا ټیم چې کوم د پټرول قیمت دی هغه اوس هم د 280 روپۍ څخه بالا دی. دا ټیم په ډبل ریټ باندې دی ګیس ورکوي. دا ټیم ته انټرسټ ریټ وګوره 22% دی. دا بجلی په کم قیمت باندې بڑاو کړی ده. د اقتصاد ماهرین اټکل کوي چې د پاکستان نوی حکومت چې د فبروري د اتمی لټاکنو وروسته واک به په لاس کې اخلي، د اقتصاد د بیا ژوندی کولو لپاره زخه د سر د وشتانو د څنډلو او پرخپلو پښو د درولو لپاره وجدي ګامونو ته اړین دي. حمید سمسور، یو ویډیو، کوټه.